راځو په MySQL کې زموږ چې کومه بله موضوع ده هغه د order by او distinct په نوم باندې موږ سره کوم کلاسز دي پر دې باندې خبرې کوو چې دا موږ سره څه شی دي او څه لپاره استعمالیږي. ګوره ډیټا چې کله هم موږ ډیټابیس ته انسرټ کوو نو د هغه چې کوم سورټینګ وي هغه معلوم نه وي. ډیټا خو چې دی ګډ وډ انټر کیږي کنه، کله احمد مخکې راځي، کله محمود مخکې راځي، کله جواد. نو دا نمونه چې یا دا ډیټا چې دا چې کله موږ انسرټ کوو نو د انسرټ وخت کې دا په هماغه سیستم کې پراته وي، لکه اول کوم ډیټا انسرټ شو هغه اول چې کوم اخر کې انسرټ شو هغه اخر وي. اوس که چېرته داسې یو کار کول غواړم چې زه ډیټابیس نه ډیټا راویستل غواړم خو دغه ډیټا چې دا سورټ کول غواړم یا دا چې زه آرډر کول غواړم. آرډرینګ چې دی موږ سره دوه رقم ته وي، یو ته اسندینګ ویل کېږي، یو ته ډیسندینګ ویل کېږي. اسندینګ په الفبا کې چې دی د ا نه نیولی تر زیډه پورې چې وي هغه ته اسندینګ ویل کېږي، او په نمبرو کې د اسمالست نه تر لارجست چې ځي هغه ته اسندینګ ویل کېږي، لکه 1 2 3 4 5 همدغسې مخکې ځه. ډیسندینګ په الفبا کې چې دی زیډ نه تر ا پورې یعنې سرچپه، او په نمبر کې لارجست ټو سمالست یعنې بره نه لاندې چې راځي، لکه 10 9 8 اووه شپږ پنځه څلور دغسې. نو دلته چې کله زه ډیټابیس نه راغواړم نو غواړم چې هغه موږ سره په اسندینګ حالت کې، لکه تاسې ګوره په دې ټیبل کې ډیټا فی الحال اسندینګ حالت کې نه دی. احمد دلته هم شته، عبدالله شه، دا باید یو بل پسې وي، محمود کریم هر ځای ګډ ولیکل شي. زه غواړم دا په دې طریقه اسندینګ شي چې اول احمد راغلی، بیا عبدالله راغلی دی، او دغسې جواد او جاوید او دا ټول موږ سره راغلي دي. که څه هم دلته باید اول عبدالله راغلی بیا احمد، خو بس مینولي اسندینګ یې دا مسلې وي. نو زه چې دا جوړول غواړم یا سورټ کول غواړم یا ترتیبول غواړم نو زه به څه کوم؟ زه به د آرډر بای له کلاس څخه استفاده کوم. نو لیکم به چې آرډر بای او په کوم کالم چې ته آرډر کول غواړې د هغه کالم نوم به لیکې، او بیا به ا اس سی لیکې. ا اس سی مطلب اسندینګ، او ډیسندینګ لپاره چې بیا به ته ورته لیکې آرډر بای د کوم کالم پر اساس چې ته سورټ کول غواړې د هغه کالم نوم به لیکې، او بیا به ډي ای اس سی لیکې. نو دا مونږ سره خبره د آرډر کولو ده. بل موضوع دا ده که چېرته ته د اسندینګ طریقې سره آرډر کول غواړې نو چې ته یوازې ولیکې چې آرډر بای او دلته کالم نوم ولیکې نو دا اتومات اسندینګ حالت کې آرډر کېږي. که ته دا کیورډ ولیکې که ونه لیکې هغه اسندینګ شي خپله، خو که بیا چېرته ډیسندینګ ته اړول غواړې نو بیا ته مجبور یې چې ډي ای سی ورته ولیکې. نو دا مونږ سره د سورټینګ خبره ده. په کیوري کې چې کله مونږ دا لیکو نو دغه طریقه دا چې مونږ به سلیکټ لیکو، سلیکټ نه وروسته چې څونه کالمونه مونږ غواړو هغه به منشن کوو، او یا د دې پر ځای به مونږ سټار اچو. بیا به فرام لیکو، فرام نه وروسته به ټیبل نوم لیکو، آرډر بای به لیکو، او آرډر بای به نور وروسته چې کوم کالم مونږ د کوم کالم پر بیس مونږ دغه ډیټا آرډر کول غواړو د هغه کالم نوم به لیکو، او خوښه مو چې اسندینګ کوي او که ډیسندینګ کوي هغه تاسو کولی شئ. نو دا مونږ سره د آرډر کولو طریقه ده. راځو اوس که چېرته زه راشم SQL ته نو موږ به څه کوو؟ موږ به لیکو چې select all from student info، او لیکلو نه وروسته به راشو خپل کیوري به رن کړو. رن کولو نه وروسته به تاسې ګورئ چې موږ ته څه ریکارډ په ډیټابیس کې موجود هغه ټول به راکول کېږي، خو دغه ډیټا چې دا موږ سره مکس ده. اوس زه غواړم چې دا آرډر شي. د آرډر لپاره به څه کوم؟ زه به راځم دغه select all from student نه وروسته به ورته وایم چې دا آرډر کا. نو لیکم به چې آرډر بای، آرډر بای آرډر کا پسې آرډر کا، نو ته به ورته کالم ورکوي، یا به په آی ډي باندې آرډر کې، یا به په نیم باندې آرډر کې، یا به په ایج باندې آرډر کې، هغه ستا خپله خوښه ده. نو زه په نیم باندې آرډر کوم. نو ما ورته وویل چې دا په نیم باندې آرډر کړه. ګوره ما تاسو ته وویل چې کله تاسو صرف غواړئ دا اسندینګ حالت کې آرډر کې، نو بیا تاسو ضرورت نه لري چې دا ا اس سی ولیکئ. دا چې تاسو صرف آرډر بای نیم ولیکئ نو دا تاسو اسندینګ حالت کې راځي. ګوره که زه اوس راشم دا کیوري رن کړم او ریزلټ تاسو ګورئ، نو ګوره لومړی عبدالله راغی، بیا احمد راغی، بیا احمد راغی، بیا فرشته، بیا جاوید، جواد. نو ټول موږ سره د الفبا په تورو باندې ترتیب شو. خو که چېرته موږ د ا اس سی هم ولیکو نو څه مشکل نشته. ا اس سی که موږ ولیکو هم نو څه مشکل نشته. نو تاسو خوښ هم چې لیکئ او که نه لیکئ. بای ډیفالت چې تا آرډر بای ولیکلو کالم نوم دې ورکړو بس هغه خپله اتومات چی کېږي، هغه به یې ډایرکټ راوړئ اسندینګ حالت کې، نو هماغه سیم ریزلټ به تا ته لاس راځي. او که زه اوس دا ډیسندینګ ته اړوم نو زه به څه کوم؟ د ا اس سی په ځای ورته لیکم ډي ای اس سی ډیسندینګ، او پس لاګنه که زه دا کیوري داسې رن کړم نو رن کولو نه وروسته به تاسې ګورئ چې زموږ کومه ډیټا ده هغه ډیسندینګ حالت کې راګورئ. لومړی شبانه راغله، بیا نوید، بیا محمود، کریم، کمال، اخره کې موږ سره عبدالله راغی.
نو دا موږ سره دوه طریقې دي او نه یوازې چې مونږه نوم باندې دا کار کولای شو مونږ کولای شو په ایج باندې په نمبر باندې په الفبا باندې په هر څه باندې تاسو غواړئ ډیټ باندې ټایم باندې تاسو کولای شئ دا آرډرینګ تر سره کړئ مثال د بل کې ولیکم سلیکټ آل فرام سټوډنټس انفو او تاویم چې آرډر بای آرډر کا بای چی شي آرډر کا دا دلته چې ایج باندې آرډر کا ایج لرو کنه نو د ایج په ترکیب سره موږ سره آرډر کنه ګوره اسندینګ باندې لیکل خو چې کله دا کیوریز ران کړم نو دا څه ګوره لومړی چې کوم وړونه شروع کی هم د څه غټو پورې دي اتل زینونه سیویش دویش درویش پنځویش دیرش 15 نو تاسو شو دا موږ سره اسندینګ حالت کې آرډر شو کله تم چې ډیسندینګ ته واړو بیا د مجموع چورتل کوم ډي ای اس سی او بیا دلته کیوري رن کړم نو دا به وګورئ چې لارجست ټو سمالست بځي نو ګوره 15 3 15 نو دا موږ ډیسندینګ حالت شو نو تاسو چې په هر کالم غواړئ په هر ډیټا غواړئ خپل چې کوم ډیټابیس کې ډیټا موجوده هغه تاسو سورټ کولای شئ نو دا موږ سره د آرډرینګ خبره ده او تاسو کولای شئ دا چې کوم آرډرینګ تاسو کوي دا مختلف کیورانو سره تاسو کوي ضروري نه چې تاسو ډایرکټلی کې سلیکټ آل کله چې یو کنډیشن هم موجودي مثال وتم چې سلیکټ آل فرام سټوډنټ انفو اوس چیک کوما اوس یو کنډیشن لیکم ویر age is greater than 20 ما ته ټول هغه ډیټا راواله چې لشل نه زیات وي او بیا چې به آرډر کا او د همدغه ایج په دغه باندې بیا آرډر کا ماته نو ول خو بداو کې چې دا ما ته ټول ډیټا له سټوډنټ نه راوالي بل کار بداو کې چې واځ باغ ډیټا راخلي چې له دشل نه بروي او بل کار بداو کې چې بیا موږ ته آرډر کی نو اس کا زرا شمه او کیوري ران کوم نو تاسو وګورئ چې موږ ته ټول ډیټا راواخسته هغه ډیټا راواخسته چې عمر له شلو نه زیات دی او بیا موږ ته آرډر وګورئ 21 22 23 25 13 15 نو تاسو کولای شئ چې څنګه کیوري تاسو لیکل غواړئ هغه لیکلی شئ کنډیشن لیکلی شو دغه پر بنا باندې تاسو کولای شئ مخکې لاړ شئ ولدینه استفاده وکړئ نو دا موږ ته د آرډر خبره وه یو بل وړه موضوع موږ ته ډسټینګ چې دغه یونیک ډیټا راوستل ته وی کیږي مثال د خبرې کول د زرا شمه ټیبل خلاص کوم په دې ټیبل کې موږ سره ګډ وډ ډیټا موجوده مثال د خبرې لګوره 25 ته مشتادیر شو مثال د ډیټا چې یو بار تکرار شي خو زه غواړم یوازې یونیک ډیټا تیر وباسم مثال د خبرې چې کتل غواړم چې د کوم عمرونو خلک زموږ په وانتون کې زموږ په سکول کې درس وایي زه دا کتل غواړم چې د کوم عمرونو خلک نو لکه زه کوم 100 کسان کې د 15 کلن وي 50 کسان کې د 10 کلن وي نو دا ماته ډیټا معلومېدل لږ سخت دی خو زه وایم چې یوازې یونیک ایج والا دې ماته راواخلي ترڅو مال پته ولګي چې څونه کسان زموږ په دغه پونتون کې یا مکتب کې سټډي کوي نو دا غل پر بیا موږ ډسټینګ کیورډ څخه چې کو استفاده کوو موږ وسه کو موږ بلی کو چې وکا سلیکټ او سلیکټ نو ورسته چې کومه زه غواړم او زه غواړم چې وګورم چې د کوم عمرونو خلک زموږ په پونتون کې درس وایي او سلیکټ د ایجز له لحاظه معلومول غواړم کنه نو لیکم چې سلیکټ ایج فرام سټوډنټ انفو نو دلته چې ځکه فرام سټوډنټ انفو ته لیکم نو د ماته چې دا څونه ایجز چې موږ سره موجود دي هغه ټول ماته راخلي او په دې کې به تاسو وګورئ د ایجز چې هغه بار تکرار شي لکه 15 15 ګوره بار دیرشم بار راغلی دا نور زه هم چې یوازې یونیک ډیټا باید وي د دې ټول نه باید یو راوخت چې خو بدل وي ټول یو شان نه وي نو دلته بیا موږ څه کوو دلته د دې کالم نه مخکې ډسټینګ لګوو د دې نه مخکې موږ چې لګو ډسټینګ موږ سره یو کیورډ د تابو لګوي او پس لاګنه به تاسو دا کیوري رنګ د کیوري ان کول نور څه به تاسو وګورئ چې تاسو هغه ډیټا چې شو هغه تاسو سره یوازې هغه ډیټا ته درکړي چې هغه یو ځل یعنی یو ځل تیر راوغسو 15 ځل راغلو دی یو ځل تیر راوغسو 100 ځل راغلو یو ځل راوغسو یو ځل درويشت یو ځل نو ستاله پته لګي چې موږ سره دغه ایجونو والا خلک چې دي زمونږ په دې سکول کې زمونږ په یونیورسيټي کې لګیاري زده کړې کوي نو ډسټینګ څه کوي تعالی یونیک ډیټا درکوي د سنې کې مثال احمد دی خو زه غواړم چې یوازې نمونه اوس احمد کې د شي مسلسل راغلي خو زه غواړم چې یو ځل کاونټ کوم چې کوم نمونه دي مونږ سره نو الته ډسټینګ چولګم نو د رسلو نمونه صاحب یو نوم راغلی د رسلو احمدانو به یو احمد راغلی مثال که د جندر په حساب دا کار کوم که لیکم چې سلیکټ او لیکم جندر راواله اول دراشه ما داران کوم تاسو ګورل د مونږ سره دوه جندر دي
میل دی فیمیل دی خو فیمیل ډیر میل ډیر زیات دی او فیمیل دوزل دی نو ګوره ټول راوښو زه هم چې زه کتل غواړم چې کوم جندر والا موږ سره زده کړه کې نو دا ټول خو ما سره مسله ده یوازې یونیک غواړم نو دا به تاسو ته کې ډسټینګ نه وروسته بس راشي کیوري رن کړه کیوري رن کړو نو څه ګوره یوازې میل او فیمیل درکړو نو د میل نه میل واخصو د فیمیل نه فیمیل وایي ته یونیک ډاټا درکړو نو دا موږ سره د ډسټینګ خبره وا او دا موږ سره د آرډر به خبره وا